سعد بن عبادة په مشرانو صحابو کې ده وی هغه به دا دعا ډیره کوله چې اللهم وسع علی الله زما مال ډیر کا الله زما مال ډیر کا. او سعید بن مسیب مشهور تابعی ده افضل التابعین جو توید علم په لحاظ ډیر لوی عالم وی هغه به وی چې لا خیر فی من لا یطلب المال لا خیر فی من لا یطلب المال سوک چې مال طلب نه کوي د کډو څخه خیر نشته ده لکه کمال ده سو خو که ته مړ شو وارثان ته به درنه څه شی پاتې شي کمال د سرو په خپلو بچو به څه وخورې کمال د سرو د خپلو بچو خرچه به برداشت کړي د بچو علاج به پې وکړي د بل مسلمان علاج به پې وکړي د بل چا په کار به راشي او چې مال د سره نه وي په تا ګډو څه خیر نشته دی چې مال د الله نه وړی څه خیر د پکې وایي نشته دی لحاظه مال به د الله نه غواړي. ګوره دا زبیر رضی الله عنه چې کله وفات شي که نه نو بچي ته وصیت کړی عبدالله بن زبیر ته نو علما بخاري کې دا روایت دی علماء د زبیر رضی الله عنه د مال په حساب باندې ستړي شي محدثین دومره اوږد اوږد لیکلي به کړي دي 5 کروڑ روپۍ ته پاتې شوې قرضونه به وبې زیاده قرضونه چې ورتله د هغې نه علاوتې به 5 کروڑ روپۍ دومره لوی شی ته پاتې شو. زبیر ابن العوام رضی الله تعالی عنه نو ګوره دا خبره چې یاره مال اړوخه شی دی نه د مال ښه شی دی خو اله نه شی دی که نه اله ښه شی نه دی چې کله په انسان د الله نه غافل شي او د آخرت نه بې غافل شي الله تیر شي په نافرمانو باندې ورغی بیا خطرناک دی ورې. نو الله وی زین للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة د ځان نه زاهد انسان جوړ کړه. زهد دې ته نه وایي چې ته مال مه غواړه د الله نه مال د الله نه غواړه خو دومره مینه ورسره مه کوه چې ته ورته هر څه پرېږدي. د مانځه ټایم دی اذان وشو او مؤذن وایي چې حی علی الصلاح حی علی الفلاح اې د الله بندګانو مانځه له راشئ اې د الله بندګانو د کامیابۍ طرف ته راشئ د کامیابۍ په لاره باندې قدم کېږدی او ته لږ یې ګاګ درته ولاړلی صبر وکړه وځمه او بیا ځمه او مانځه ته ډېر فکر نه یي دا خطرناک کار دی ورې. مون نه پیژني تلاوت نه پیژني د الله د عبادت ټیم د سره نشته دی 24 غنټې بس دنیا لاندې باندې کې دا خطرناکه خبره ده. مسلمان له پکار دای دی چې د پزړه کې زهدی بیرغبتی په دنیا کې بیرغبتی شوق یې نه او جسمه دنیا کې بیرغبتی الله بدره دنیا درکې. حدیث کې راځي نبی رسول الله فرمایي چې اتت هو دنیا وهي راغمه چې د دنیا کې بیرغبتی کوي او مینه وسره ډیر نه کوي کنه د مینې مطلب دا دی چې د الله نه بې ځان نه غافله کوي د الله ذکر پې نه پرېږدي د الله عبادت پې نه پرېږدي. نو دنیا به الله دې خپو له راولي ذلیله به الله دې خپو وهي راغمه ذلیله به الله دې خپو له راولي چې څومره پسې شوق داسې واقعي هغومره به درنه تختي دنیا به مخکې وته پسې منډه وي خپل لاس به در نه شي. امام ترمذی روایت نقل کړی د زهد چې زهد څه ته ویلې کېږي وی ان تکون بما فی ید الله اوثق منک بما فی یدک وی دا الله په خزانو باندې به ډیر اعتماد کې په نسبت د هغه څه چې ستا په لاس کې دي د الله په خزانو به ډیر اعتماد کې په نسبت د هغه څه چې ستا په لاس کې دي. ګوره دینه دا خبر معلومی کله کله انسان وی راګه وی دې ځکه خود دونه صدقې ضرورت ته او دا څه نشم کولای ځکه زما مال په کمیږي دا خو ته په خپلو خزانو باندې اعتماد وکړه د الله په خزانه اعتماد وکړه چې دا مال مال چا راکړی الله نو کدا مې د الله په نوم ورګونو د الله خزانو کې غوسه نه کمیږي نوري برای کی نو وی زهد دې ته وایي که نه چې د الله په خزانو باندې ته ډېر اعتماد وکړي د هغه څه نه چې ستا په لاس کې دي او ستا سره په خزانه کې دي دې ته زهد وایي تقوا دې ته وایي. وان تکون فی ثواب المصیبۃ اذا اصبت بها ارغب منک فیما لو انها بقیت لک یو کوم مصیبت باندې راغې نو ته به په دې وجه د پاتې کېدو ارمان کې چې په دې باندې چونکه ګناه زمانه الله رجی نو په دې مصیبت کې هم دې مخه چې الله راته ګناه معاف کړي په دې تکلیف کې هم دې مخه چې الله راته ګناه معاف کړي و دې ته زهد ویلې کېږي. زهد دا نه ده چې ته بیخي دنیا ته شاکا دې ته زهد نه وایي. زوین للناس خیسته کړی شوی دی للناس د پاره د خلکو حب الشهوات محبت د خواهشاتو نو خسته کړی شوی دی دومره حد ته رسولی دی چې خواهشات دی د آخرت نه اړولی دی الله نه غافله کړی دی من النساء د ښځونه او د زنانونه والبنین او د زامنونه. او تاسو ته مې حدیث مخکې لوستی و که نه چې قیامت کې به سړی راشي
او ملائک با الله ته وی چې الله دې ستا هغه بنده دی چې د نیکۍ د اولاد خوړلې دي، د ښځې خوړلې دي، اولاد یې خوړلې دي، خپل آخرت به د بل لپاره برباد کړی. من النساء د ښځو نه والبنین او د زامنو نه. نو ګوره که اوس ښځه بیخي ښځه فتنه وګرځي که نه، نو دا خو هم خطرناکه خبره ده. الله پیغمبر فرمایي حبب الیکم من الدنیا الطیب والنساء، په دنیا کې زما دوه څیزونه خوښ دي، یو مې خپلې بیبیانې خوښې دي، بل مې عطر او خوشبو خوښه ده. نو دی بس مطلبی بیا. او د الله پیغمبر چې فرمایي چې خیر متاع الدنیا المرأة الصالحه، نیکه ښځه خو دنیا بهترین د پیدي څیز دی چې الله یو بنده له ورکي. نو فی نفسه دا غلط څیزونه نه دي، خو چې کله یې د الله نه غافله کېږي، په خرابه ښځه واوړې دي که نه، بیا به څه کوي؟ بیا به د ځان هم نشي خلاصولی، ګوره لوی مصیبت دي. والبنین، او یو زوی د نافرمانه شو که نه. پرون دا دلته څوک مشران ناست و؟ یو حاجي صاحب راغلی و که نه، حاجي صاحب ناست و. نو ډېر کمزور یو غریب او الله والا سړی و، د مخ نه دا اندازه معلومېدله چې الله والا دی، نیک انسان دی. نو هغه چې ویل دا دوه بچې مې ښه دي، وویل درې مې چې څنګه هغې نوم یاد کړي، ستا په ژړا شو. ویل زما خو بیا هم ورته خیرې نه کولې. الله ویل ته ورته هدایت وکړي، خیرې ورته نه کوم ماته وي، څه مو ته ویل هدایت دعا کوم. نو چې یو بچی دې وران شي، دا د پلار دپاره دا سردردی پوره دی، بس چې یو بچی دې بیا لاړه شو. نو من النساء والبنین، د زنانو نه والبنین، او د زامنو نه والقناطیر المقنطره، او د خزانو جمع کړی شو نه المقنطره چې جمع کړی شوی. من الذهب د سرو والفضت، او د سپینو نه والخیل المسومت، او د اسونو نشانه دارو نه چې په هغې به یې نشانه لګېدلې ده، او قیمتي او کره اس دی. والانعام والحرس، او د څارو نه والحرس، او د فصلونو نه. نو حدیث کې راځي نبی علیه السلام فرمایي چې مسلمان قیمتي مال په اخر زمانه کې د فتنو په دور کې دا دی چې ګډې بیسې ورسره دي، د غر په لمن کې سره یو، د الله عبادت کوي، دنیا دا لندې خبر، بس الله عبادتونه کوي، د فتنو دور کې بیا تختی، فتنو ته به ځان نه پاتې کې. نبی علیه السلام وایي کونو احلاس بیوتکم، په کورونو کې به کښېنئ، ځان مره کور ټاټ جوړی، بار به نه وځئ، غرونو ته به ځئ بیا چې کله دنیا د فساد نه ډکه شي، او تا ته پته ولګېږي زه اوس ایمان نشم بچ کولی. الحمدلله اوس هغه حال نه دی، اوس هم ډېر چې سړی خپل ایمان بچ کوي نو بچ کولی شي. یو سړی طاعات کوي او د الله بندګي کوي، نو لکه هېڅ پابندي په چا نشته دی. حکومت خو تا د مرۍ نه نه شي چې مونځ به نه کې، او حج به نه کې، او زکات به نه ورکې، د الله بندګي به نه کې، جهاد به نه کې، قرآن به نه زده کې، دا پابندۍ نه خو نشته. که یو انسان امر بالمعروف و نهي عن المنکر به نه کې، هېڅ پابندي نشته په دې باندې. نو الحمدلله حالات لا ټیک دي، خو چې کله داسې حالات راشي چې تا ته پته ولګېږي اوس زه خرابېږم، زما ایمان په خطره کې دی، نو بیا د الله پیغمبر وایي دا. نو ما بل زوی ما دلته د خلک د ګډې بجې سره مې سم مزه وکړې یار، من نه غیبت کوي، نه دا کوي، دا کوي. یو ملګري راته وویل مفتي صاحب دا خو ټکې مونځ نه کوي. ویل ټکې مونځ نه کوي، ویل ته وایي چې مزه یې وکړې ملخه. نو چې داسې مال چې د الله نه غافله کړی، بس دا نه دی بیا، دا بیا فتنه ده. والخيل المسومة، ودا غاسون نشان دارنا، والأنعام، ودا تسارونا، والحرس، ودا فسلوننا، ذلك متاع الحياة الدنيا. الله ودا بيدي دا جون دنيوي دي، والله عنده حسن المآب، او دا الله سر خيست زيد واپس ايدي. دنیا کی دمر محنت په خپل کور مکوا، اصل کور غستا جنت کې دی، او هغه پس باندې جوړیږي، په اعمالو باندې جوړیږي، په نیکو اعمالو باندې. قل لو نبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الانهار. ګوره پرون مې ته خبره کړې وه چې دنیا تا د دې د فنا په چشمو کې وګوره، چې دنیا فنا کیدونکې ده، دې له څومره توجه ورکول پکار دي. او جنت ته د هغې د بقا په چشمو کې وګوره، چې جنت همیشه د پاره دی، نو هغې له څومره توجه ورکول پکار دي، او دنیا او د آخرت ژوند. قل تو فرمای پیغمبره اونبئکم بخیر من ذلکم، آیا خبر نه درکوم تاسو ته بخیر من ذلکم، په غوره د دغه نه. دنیا نه یو غوره څیز ته نه ښیم، دا کوم چې مخکې ذکر شو دی نه، ته غوره څیز نه ښیم. للذین اتقوا عند ربهم، للذین، دا کسانو دپاره اتقوا، چې هغې ځان د شرک نه بچ ساتلی دی، د ګناهونو نه ځان بچ ساتلی دی، د وړو د غټو ګناهونو نه ځان بچ ساتلی دی. عند ربهم، په نزد رب د دې وو. جنات تجری من تحت الانهار، باغونه به تجری چې بهیږي با، من تحت الانهار، لاندې د محلات او باغاتو د هغې نه، ولی او نهرونه، خالدین فیها، همیشه به اوسیږي په دې جنت کې. و ازواج مطهره،
او بیبیانی بی پاکی کڑی شوی پاکی بیبیانی بول اللہ ورکی تفسیر مخی تر شویو ورزوان من اللہ واللہ بصیر بالعباد او رزوان من اللہ او رضا بید اللہ دا طرفنا پا طول نعمتونو کی لوی نعمت دا سدے دا اللہ رضا دا اللہ بتی رضای دی جنتیانونا واللہ بصیر بالعباد اللہ تلالی دن کے دے دخپلو پخپلو بندگانو باندے الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار الذين دا خلق دي علمو دا ياخو نعد دي بدل دي دليل الذين اتقونا چه اغ خلق چه اغي دا تقوى زندگي تي ركري دا زان بچ ساتلي دا شرقنا الذين دا خلق دي يقولون چه ويبدي ربنا اي رب زمنگا یا دا اللذین دا پارا مبتدا محضوب دا چه هم اللذین دا اغا خلق دا یقولونا چه وی ربنا اے رب زمنگا اننا آمننا یقینا منگا ایمان روڑے بشک منگا ایمان روڑے فاغفر لنا ذنوبنا پس بخنو که منگا تدکناهون زمنگا اللہ من خو مومنانی خو کمزوری اللہ کا وستا پتواعات و تابداری کی زمنگن سکمے کو تاہی شوی اللہ تیرا تمعاف کا ربنا اے رب زمنگا اننا آمننا بے شک منگ ایمان روڑے دے فاغفر لنا پس بخنو کا منگا تازنو بنا دو گناہونو زمنگا وقنا عذاب النار او بچو ساتا منگا دا عذاب دوورنا الصابرین والصادقین والقانتین والمنفقین والمستغفرین بالاسحار الصابرین علماء ویدا منصوب دے بصفت المدح او اصل کی تقدیر دادے چھے امدح الصابرین اللہ ویز تعریب کو مد صبر کو ان کو دا اللہ پا طعاتو بانے صبر کی دا قرآن درست تناس دے کل املا درد کے او کل اخپے درد کے خود صبر کی پا طعات بانے ذکر چھے دنے کئی دا گٹھولو دا پار راغلے دا اللہ دا کلام دیج دا کولو دا پار راغلے روجش وگے دے اتگے دے خدا سخت برداشت کئی پزان بانی لوگم تیرے و پزان بانی تلندم تیرے پدی منی صبر کئی پدی طاعت بانی نو اللہ وی امدح الصابرین دو گناہ نزان ساتی گورا خواہشاتی دی او گناہ تے زڑکی گی خدای نکی ولی نکی زکر چی اللہ را نخپکی گنا نو اللہ وی زی تعریب کو ما دا صبر کو ان کو والصادقین او دا رشتیا وی ان کو والقانتین او دا تابدارو خلکو چی پا ہر حالت کی رشتیا وی پا طاعاتو بانے صبر کئی دا گناہونو نا صبر کئی او ہر حالت کی رشتیاوی دا دروغو نزان سایتی والقانتین او تابدار تابدارم اللہ وی صفت کوم چاہ پا ہر حالت کی زمان تابدار دے والمنفقین او اللہ وی سے تعریف کوم دخمال لگو ان کو چی دا مخ کی کم اصول او زوابط تیر شو دا اصول مطابق دے مال لگئی نو اللہ وی دس مال لگو ان کیم صفت کوم والمستغفرین بالاسحار او بخن غختن کی بالاسحار پا وقت پیشمنی کی بخن غختن کی پا وقت پیشمنی او دا سبا کی المستغفرین بالاسحار علماء وی دا مستغفرین یو مانا خو ظاہر دادا چه مغفرت او بخن غختن کی بالاسحار پا وقت پیشمنی کی حدیث کی راجی نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چه دا دمر قیمتی وقت دے قیمتی دا پیشمنی دا وقت ینزل ربنا تبارک و تعالی الى سماء الدنیا حین یبقا سلس اللیل الاخر اللہ پا دی وقت دنیا دی اسمان ترا کوزی گی سنچ دا اللہ دا شان سر مناسب دا دا پیشمنی پا دی وقت کی دا شپی دا دری میسر چکل شروش او اللہ وی چھ حل من سائلین ایز ما بندگانو حل من سائلین اشتدے چوک سوال غختن کے او سوال کون کے چھ زمان سو غڑی و زیولو ورکم او حل من داعن سوک دعا وقتن کشتا دے جزی دعا قبولکم او حل من مستغفرین سوک بخن وقتن کشتا جی دخپلی گناہونو بخنو واری جزیو تمعاف کم دا اللہ طرف ندا اعلانات کی پا دنیا کی حل من سائلین حل من داعن و حل من مستغفرین سوکشتا دے چی وغاڑی چی ورکم نگورا ورکون کے ازاد وی وی زمان او غاڑی او چی غکم دا خپل زورتون دا پارا وزیفی غواری چی زمان زورت دے زمان حاجت دے زمان مخبند دے قلار پروت دے خوبو نا کئی ابی اوی زمان زورتون کوتاہی دا غختون کو دا دا ورکون کی ذات دا طرف نسنشت دے اللہ وزی در کومتا سی غواری او من قلار پراتی و خنار امخیجی کا نا
نسبم الله ضرورتنا پورا کی سبم الله گناہوں نہ معاف کی دا موقع روزہ کول ندی پکار بالخصوص بدی روزہ کی ور دروجی خو ہر ساعت او ہر منٹ قیمتی دے ورے او ہر وقت اللہ دعا قبل لی او پشمنی دا وقت ور ډیر بل شانت وقت دے استغفار او بخنا حدیث کے راضی چې دو امنو د نبی علیہ السلام په زمانہ کی امانانی كان على عهد رسول الله مسلمانان ته دو امنو نو یو امن د پیغمبر صلی الله علیه وسلم وجود او ځکه الله فرمای چې وما كان الله معذبهم وانت فيهم الله دیو باندې عذاب نه راولي تر څو چې ته په دیو کې موجود یې چې پیغمبر موجود الله عذاب نه راوسته او دویم وهم يستغفرون دی چې د الله نه تر څو بخنه واړي کنه او په خپلو ګناهونو باندې پیمانه کیږي توبه وباسي نو الله وځي په عذاب نه راول نو علماء ګوره وی فذهب النبي وبقي الاستغفار نبي عليه السلام خو دنیا نه رخصت شو اغه امن نه الله مونږه محروم کړو خو استغفار لا وسم پاتې دی ګوره په بندگانو کې چې تر څو د استغفار او د بخنې جذبه پرته ده نو الله وځي په عذاب نه راول عذاب ولا نه ورکو او حدیث کې راځي نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چو ولو عاد في اليوم 70 مره كدورجي او يا پیرم دے الله ته توبه باشینو ور الله بیام توبه قبلای دس ذات ته خپکی بده نه بده خوشحالی کی چې بار دل بار بار د الله در دروازه ټکه بده الله خوشحالی تر سوچ په امت کی دا جذبای کنه چې پښمنی پټیم کې استغفار او بخنه د الله نه واړی نو الله به عذاب نه راولي الله دې موږ خپل عذابونو نو وساتي دا جذبه اصل کی کما شوی دا کم حالات چي دي کنه مسلمانانو کې مغفرت جذبه نشته ده پښمنۍ کې چې انسان پاسید کنه ورته عبد الله بن عمر رضی الله عنه نه ده دا په اخیره کې پستر وړو نشو یو نو نافع یې شاګرد دی وي هغه وي ماته به وي ایسته به لګیا و د شپې مونځونه به کول ویل ماته به ویل چې نافع ویل ما چې ولي ویل ته ویل به چې د پښمنۍ ټیم شو ویل ما به ویل چې نه ویل به مانځه ودرېد ویل بیا به ماته څه وخت پسغه وکړو چې نافع د پښمنۍ ټیم دی ویل ما به ویل چې نه ویل بیا به مانځه ودرېد چې کله به ته ما ووایې چې پښمنۍ ټیم شو ویل بیا به کینه چې استغفار به شروع کړو او د سبا د رخطو پورې مسلسل استغفار وو ځکه چې الله وی والمستغفرین بالاسحار زه د هغه خلکو ستاینه کوم او صفت یې کوم څوک چې د پښمنۍ په ټیم کې زمانه بخښنه او مغفرت غواړي نو ګوره زموږ ډېر کارونه د ګناهونو د وجې نه وران دي یو ګناه به مې کړي د هغې په وجه به الله را نیولی یم زما یو کار به وران وي بس زندگی خود به گناہوں کی سزا دیتی ہے کنا ہر گناہ خو اخرت ته نبری دی الله د مسلمان خو متا است بل روز ویلو چې د مسلمان گناہوں الله په دنیا کې ختمی امتحانات پیراولی بیماری پیراولی مالی تکلیفونه پیراولی بدنی تکلیفونه پیراولی او به د جن کدن سخت پیراولی د گناہوں ته الله ورجی او چې بیا اخرت ته پاتې شي نو ډیر بګی د شي چې الله به د قیامت کې استماب کی زو شرک نه کړه بس د وړه می تمام کړټول او چې بیا ما په دغه کې ماپ نشي نو بیا به الله جهنم ته لیږي د صفایې دپاره چې د ګناهونو نه پاک شي بیا به الله جنت ته بوزي مسلمان دپاره خدا خیر دی نو ګناهونه د وجه نه کله کله زموږ ستاسو مخه بنده شي کار وران شي په دې روژه کې د الله نه معافي غوښتل پکار دي د رڼا ګوره توبه دا ده که نه چې الله ما کوم ګناهونه کړي په دې باندې زه خپه یم او دا ندامت او پیمانتیا د مرګه پورې سړی په زړه کې خپي ګوره دنیا کې کله کله ستا یو ملګری دی ستا دوست دی مشر دی او د هغه په شان کې ستا نه څه بېدبي وشوه د هغه نافرماني دې وکړه نو ګوره د مرګه پورې سړی بیا سترګې نه شي لګولی شرمېږي چې هغه څه میلاو شي سر یې ختی دې ته ندامت وایي چې ما د الله نافرماني وکړه بېدبي مې وکړه د الله د ښودلو آدابو مطابق مې ژوند تېر نه کړو نو زه به د مرګه پورې شرمنده یم چې الله ته ګوره ستا نافرماني مې کړې وه چې دا نه دمت د مرګه پورې په دې زړه کې پروت دي دا نه چې بیا څه وخت پس وی چې یاره مونږ چې ځوانانو که نه ټکې مونږ به هم نه کوو نو څه ښه کار دی کړی چې خلکو ته وی او مونږ چې ځوانانو نو پردي وږي به هم ماتول او پردي ګني به هم ماتول نو څه ښه کار دی کړی او مونږ چې ځوانانو پردي چرګې به هم پټولې نو څه توره دی کړی چې اوس دادام خلکو ته وی دا به نه یادې بس دا دفن شوې خبره ختمه شوه چې الله تمام کړو یادومو نو یو چې دا ندامت په زړه کې پروت دی دویمه خبره دا ده چې کومه ګناه کېږي دا ایسته پرېږدي ما پرون درس کې خبره کوله ما یې ګورې مل د روژه نه ده یو حدیث د نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې من لم یدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة في ان يدع طعامه وشرابه
چې سړی پروژه کې دروغ او په دروغ عمل پرې نه دي نو الله ته د لوږې او تندې ضرورت نشته. ځان دې څه وکوي ته کوي نه، مطلب دا ده چې غوږونه محفوظ ساتي، سترګې محفوظ ساتي، ژبه محفوظ ساتي، ګناهونه د الله دپاره دې حلال پرېږدي نو حرام به هم پرېږدي ګورې. او دا پریکټس دی، ها پریکټس یو ټریننګ دی چې موږ یې کوو. علماو لیکلي دي، وایي تجربې نه دا خبره ثابته ده چې انسان یو عمل 21 ورځې مسلسل وکړي بلا ناغه دا به د عادت ته ایسته کنورټ شي، دا به د عادت شي. بیا بیا چې دی نه کوي که نه، ته به ځان داسې اړه به داسې تش تش ښکاري چې یار څه چل مې نه دی کړی، یار څه شی رانه پاتې شوی دی. بیا به عادت شي، بیا به خامخا کوي. نو ګوره یو میاشت ده که یو مسلمان دا عزم وکړي چې یار زه به یو میاشت په دې خپله ژبه دروغ نه وایم. نو چې یو میاشت د مسلسل دروغو نه ځان وساتو، رښتیا دې وي دا ژبه ستا عادت شوه، ته به ټول کال بیا د دروغو نه چې بس د دروغو اراده دې په زړه کې راپورته کېږي نو د زړه کې به دې د زړه دا پرده به دې دا ضمیر ټنګوي چې مه وایه دروغو، بیا به ملامت یې، بیا به دروغ نه وایې. او چې انسان دا ووایي زه به دا یو میاشت مسلسل روژه کې مې ورځې پاتې دي که نه، دغه نن هم څومره روژه ده هلکه دغه روژه لاړه خبرې پرېږده مګ څه وکړو چې سړی دا عزم وکړي زه به دې ټوله میاشت کې دغه ناورمه ګانې به ناورم که نه، د غوږونه به د ګانو نه ساتمه، ګانو بجانو نه. او د یو میاشت دا پریز وکړي نو بس دا غوږونه دا مخته کړه، په دې به دا واز اوس بدلېږي. خیال هم دی که نه، زمونږ د ګانې اواز دونه بد لګي ځکه چې بس بیکاره شی دی، ګناه ده که نه، او ځان هم تړولی دی. نو چې څوک ګان هلته کوي به مونږ ترخه لګي لکه چا ته به ډز کړی دا ولې، ځکه غوږ دې ته واړو که نه، ناشنا شو سره، بیا چې به دا اواز بد لګي بس لکه څنګه چې تیز اواز په غوږ باندې بد لګي که نه، بیا به دام بد لګي. خو دا کله چې انسان لږ محنت وکړي مسلسل، بس بیا به دې ته الله دا عادت بدل کړي، د ګناه نه به واوړي. یو تابعی دی هغه وایي زه یو ځل جومات ته راغلم، د شپې په یو ګوټ کې یو سړی په تیاره کې ناست و، هغه کې جوماتونو کې داسې رڼاګانې نه وي. وایي دعا یې کوله چې یا رب امرتنی فاطعتک وهذا سحر فاغفر لی. وایي جړل یو سمې جړل، او په جړا کې دا وایي چې یا رب ای زما رب دعوتنی تا ما له دعوت را کړی و چې د سحر په ټیم کې پاس او د پښمنی په ټیم کې مغفرت او بخنه وواړه، او تا الله زه راغوښتی وم دعوت دې را کړی و، نو الله ما ستا دعوت قبول کو، وهذا سحر فاغفر لي، الله دا د پښمنی وخت دی ما ته بخنه وکا، زه دل را پاسې دلم ته ما ته بخنه وکي. نو چې لږ رڼا شوی ما وکتل نو عبدالله ابن مسعود رضی الله عنه، عبدالله ابن مسعود جړل ناستو، او دا ویل چې الله تا ما دعوت را کړو ستا دعوت می قبول کو، الله دا د پښمنی ټیم دی ما ته بخنه او مغفرت راته وکا. لقمان حکیم به خپل زوی ته وی چې یا بنیا ای زما بچیا لا یکونن الدیک اکیس منکا، بانگی دستان او خیار او عقل من نشی، ینادی بلیل و انت نائم، هغه پاسې دلې بانګونه یو تقلاری ودی د چرګ بانګینه به مخ کې پاسې وره، اسنه جستان او خیار شي. والمستغفرین بالاسحار، او بخنه غوختن کی دی بالاسحار په وخت پښمنی کی، شهد الله انه لا اله الا هو والملائکه واولو العلم قائما بالقسط. شهد الله، شهد په معنا د قال سره دی باج علماء وی فرمایلی دی الله تعالی، یا شهد الله په معنا د حکم دی فیصله کړی دی الله تعالی، انه لا اله الا هو، یقینا شان داد لا اله الا هو، چې نشته دی معبود برحق او نشته دی معبود بل په وجود کې او په حق سره، الا هو مگر د قیو الله دی، والملائکه او ملائکم گواهی کوي، او اولو العلم او خاوندان د علم هم گواهی کوي. اولو العلم نه مراد انبیاء او علما دي. علما لیکلي امام قرطبي وي وي فی هذه الآیه دلیل علی فضل العلم وشرف العلماء، په دې آیت کې دلیل دی په فضیلت د علم باندې او د علماو په عزت باندې چې الله څومره عزت ورکړی دی. علما هم دا گواهی کوي چې انه لا اله الا هو قائما بالقسط، دا قائم په معنا د مقیم سره دی، او مطلب یې دا دی چې قائمونکی دی د انصاف، قائمونکی د انصاف دی. لا اله الا هو العزیز الحکیم، نشته دی معبود بل الا هو مگر یو الله دی، لا اله نشته دی معبود الا هو سوا د الله تعالی نه، العزیز چې غالب او زورور ذات دی، الحکیم و حکمتون والا دی. ان الدین عند الله الاسلام وما اختلف الذين اوتوا الكتاب، بشک دین چې په لا اله الا الله کې بیان شو چې شهد الله انه لا اله الا هو،
ان الدين بشك دين عند الله پنیز الله تعالی بني الاسلام و اسلام دے و مختلف الذين اوتوا الكتاب اختلاف نو کڑیا کسانو اوتوا الكتاب چور کڑے شی وگی تے کتاب الا من بعد ما جاءهم العلم مگر پس داغی نہ چراغ دی تو علم بغی بینهم دو وجد زد و عناد نہ بخبل مینز کی نو مکی خبر تیرا شو چا ہمیشہ دے بار دے حق مقابلہ چا کڑے دا و ادا علماء کڑے دا او کلی کړی دا پس د علم نه کړی دا ولی کړی بغیم بینهم د وجه د زده او د عناد نه و من یکفر بآیات الله او چا چې کفر وکړو په آیاتونو د الله تعالی فإن الله سریع الحساب پس یقینا الله تعالی ډیر زر حساب کوونکی دی فإن حاجوک فقل اسلمت وجهی لله فإن حاجوک پس که چېرې دی جګړې کوي ستا سره پیغمبر په توحید کې د الله په یووالي په عقیده کې نو فقلو تو فرمایا اسلم تو وجهی لله ومن اتبعانی ما زان سپار لے دے اسلم تو سپار لے می دے وجهی زان خپل لله خاص اللہ تا می زان سپار لے دے او دو وجه کر دو وجهی دے وجه مختوی مراد تے طول بدن دے طول بدن می اللہ تا سپار لے دے ومن اتبعانی او سوک چی زمان تابدار دین وغیم خپل زان اللہ تا سپار لے دے اسلم تو وجهی لله ومن اتبعانی ومن اتبعني الان دي امام قرطبي لكري دي ويدينا دا خبر مالو ميگي جي نبي صلى الله عليه وسلم نبوتو دا دا قيامت پوري دي عام دي طولو خلقو تا دا سو وقتی پیغمبر نو کنه جي وقت دا نبي صلى الله عليه وسلم نبوت دا قيامت پوري عام دي وقل للذين اوتوا الكتاب وفرمايا كسانو تا اوتوا الكتاب چور قلعه شوه دي غيط كتاب والأميين او دي اميانو خلقو تا دا اميين مراد مشرکان دا عربو چه کتاب دعویدار نون امیین و تعالی ہوئی اسلمتم ایتاسو اسلام قبل ہوئی یعنی مطلب دادا جی اسلام قبول کئیو فا این اسلمون فقد احتدو نو پچھے کچھر دی اسلام قبول کئی فقد احتدو نو بیشک دی پہ دی ہدایت امندو پہ ہدایت بن روان شو و این تولو کچھر دی واؤڑ دی ہدایت نا فا انما علیک البلاغ پس یقینا بتا بانی رسولی تد اللہ دن و رسوستا کار اراعت الطریق دے توفیق تے ہدایت دا اللہ پلاس کرے واللہ بصیرم بالعباد اللہ تعالی لدن کرے بخبرو بندگانو بانی ان الذین یکفرون بآیات اللہ ویقتلون النبیین بغیر حق یقیننا کسان چی کفر کرے پایتون دا اللہ تعالی بانی ویقتلون النبیین او وجنی پیغمبران بغیر حق پنا حق سرا پنا حق سر دا اللہ پیغمبر دا پیغمبر سر چاہ دا مرکس پہ مدھا چھو وجنی ویقتلون الذین یأمرون بالقسط او وجنی آکسان یأمرون بالقسط چھ امر کئی بالقسط فا انصاف من الناس دا خلقنا کم خلق چھ دا عادلو دا انصاف خبر کئی نہیں عن المنکر کئی نو اغیم دی وجنی یدین دا خبرم ثابت شوا علماوی چیرا دا امر بالمعروف و نحا عن المنکر سر دا دی امت کار دے کنا مخنو امتنم کڑے دے نو محققین علماء وید قرآن دی آیت نمالومی گی چھے ندا مخکنو امتونم کڑے دے دی امت خاصیت دانے دے لگر رستو براشی چھے کانو الائی تناہون عن منکرین فعلو بنی سائلو بنی اللہ دا عذابون ولی راوستلیو زکر دی با یو بلد کناہون نمانکا ولنہی عن المنکر بینکاو دی امت خاصیت ندے گوارے مخکنو امتونو کم داو یا لگر سور عراب کی براشی نحمد سی پارا 165 آیت کی چھے اللہ دو ڈلی پاگی کیوئی یو اللہ تباہ کرے او یو اللہ نجات ورک فانجین اللذین ینہو نعنی سوئی وآخذن اللذین ظلمو بعذاب بئیس بما کانو یفسقون چاچی نہیں عن المنکر کو دو گناہن نے خلق بندو اللہ دعوت کارے کو نو اللہ ویغیل میں نجات ورک او چاچی گناہن کو پاگی بنے میں عذاب براوستو تمام اکڑو ختم اکڑو یا لگے سور حود کی بمراشی تو لسم سپارا 116 آیت کی فلولا كان من القرون من قبلكم اولو بقيه ينهون عن الفساد في الارض الا قليلا ممن انجينا التم الله داوري شديو امر بالمعروف ونهي عن المنكر بكو مؤمنان وبكو نجيشا كو الله يغلو من نجات وركو جيشا نكو بمي هلاك وتباكرو نو ولا ويقتلون الذين يامرون بالقسط من الناس او قتلی دی اللذین آکسان یا قتلول بے اللذین آکسان یا امرون بالقسط چھ امر بے کاؤ پا انصاب بانی حکم بے کاؤ پا انصاب بانی نہی عن المنکر و امر بالمعروب بے کاؤ من الناس دخل کنا فبشرهم بعذاب علیم پس زیر ورک دیو تا بعذاب علیم ان پا عذاب دردناک سرا مخی ذکر شویو چھ دا بشر نروس تو عذاب ذکر شی کنا نو دا با مقید پکاری
او كدين رستو نعمت ذكر شنو كلب مقيد وكلب غير مقيد. اولئك الذين حبطت اعمالهم في الدنيا والاخره دا كسان دي حبطت اعمالهم چې برباد شوي دي عملونه د دي وفي الدنيا په دنیا کې والاخره په اخرت کې وما لهم من ناصرين او نبي دي د پاره سوک امداديان. الم تر الى الذين اوتوا نصيبا من الكتاب يدعون الى كتاب الله. ایتنو گوریا پیغمبرا الی اللذین آکسانو تا اوتو الکی اوتو نصیبا چو ورکڑا شوی داغیتا نصیبا چاہی سدا من الکتاب دا علم دا کتابنا دا کتابنا مراد یا تورات دے یا جنس اسمانی کتاب تے مراد دے. یدعونا الی کتاب اللہ رابرل شدی الی کتاب اللہ کتاب دا اللہ تلا تا دا سد پارا لیحکم بینہم دا دید پارا چو پیسلو کی دا کتاب بینہم پا مین دا دیو کی هر اسماني كتاب پیسلی کتابی بندگان ما بدی معنی پیسلی کئی لیحکم بینهم چی پیسلو کی دا تورات بینهم پا میند دیو کی. ثم یتولا فریق منهم او بیا واوڑی فریق نیو ڈالا منهم دا دینا بدنو نواڑی وهم معرضون او دا اعراض کون کی مخ اڑون کی بالقلوب. علماء گورا مخ کی ذکر شویو چی تولی و اعراض دوانا پیو معنی بند رازی نو دا تکرار خو خنه ده و یه تولی نمراد تولی بالابدان ده بدنون یواره ول عمل یوانه که او معرزون نمراد تولی بالقلوب ده زلون یواره ول یا تولا کی شارد علماو تا علماو خبر ونمنلا و هم معرزون او دا علماو چکم تابدار و ناغیم خبر ونمنلا. ذالک بی انهم قالو لن تمسن النار الا ایاما معدودات دا اعراض سبب سو ولی نمنلا دا خبره. ذلك دا اعراض پا دی وجو بأنهم قالو فسبب دا دی خبر بان دی قالو چی دی ویل لن تمسن النارو هیچر مصبن کی منگل روور الا ایام معدودات مگر رزی دشمیر وغرهم فی دینهم ما کانو یفترون او دوکا کیا جولیو دیو لرا فی دینهم ببارا دا دین دا دیو کی ما کانو یفترون اغسا چی دیو دا زان نجوڑول دیو بسوی نحنو ابناء اللہ و احباؤوهو من خدا اللہ زامنیو دا اللہ نیازولیو دا اللہ محبوبانیو او زمانگ دا نکونو پا وجب اللہ منگ بخی زمانگ چکم پیغمبران نکونو کنا وی ابا زمانگ دا پار سفارش کئیو اللہ بم بخی اللہ وی دی خبر دی پا دین کیا چاو دا دوکا کیا چاولیو وغررهم فی دینهم او دوکا کیا چاولیو دیو لارا فی دینهم پا بارا دا دین دا دیو کی ما کانو یعم ما کانو یفترون اغا سچ دیو دا زان نجوڑول. فكيف اذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه نسرنگ حال بيد ديو اذا جمعناهم كل چرا جمع کوم ديو لرا ليوم د پار د جزاء او سزا د غورزي لا ريب فيه چنست دي سشک داغي په واقع کې دلو پر اتلو کی ووفيت كل نفس او پورا پورا باور کلی شي هر یو نفس تا ما کسبت او بدل د عملونو شي د کړي دي وهم لا يظلمون او دي سره ظلم نه کړي شي. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء قلو تو فرمائے پیغمبرہ اللہم مالک الملک اے اللہ مالک الملک تا مالک دا بادشاہی دا اللہم نظر ابن شمیل یو تب تابعی عالم تیر شوئے دلوی عالم دے دیوی من قال اللہم فقد دعا اللہ تعالی بجمیع اسمائی چاچہ با دعا کی اللہم کلموویلا نو دا اللہ تا داغ پا طول و صفتونو بانے آواز وکو دا دمر جامع کلمہ دا وی پا قبول دعا گانو کی دا خام خاشا ملوی اللہم اے اللہ مالک الملک تا مالک دا بادشاہی تو تا الملک من تشاء ورکے بادشاہی چالے چو وارے و تنزع الملک او اخل بادشاہی ممن دا چانا تشاء ہو جیتی ہو وارے اللہ سوک بادشاہ کی نو سوک گدا کی او سوک وزیر اعظم کی او سوک جیل تو غرز اسیر اعظمی کی او سوک دا ملک صدر کی او سوک دا ملک نبدر کی وی شڑی پا نور باندی و تنجع الملک من من تشاء او اخل تو بادشاہی من دا غچانا تشاء و جتی و غاڑی و تعز من تشاء و سمان دا ملک خطا سوئی نہیں کنا ان یو بادشاہی سباب بلی یو بے جگڑی و تعز من تشاء و عزت ورکی اللہ تلا من چاہتا تشاء و چی و تی و غاڑی و تذل من تشاو او ذلت ورکے چالے چی وغاڑے. نبی علیہ السلام تا عزت ورکو داغا صحابو تا عزت ورکو ابو جہلو داغا ملگری زلیل اکڑا نو دنیاوی عزتم تی مراد دے اخروی عزتم تی مراد دے بیدک الخیر ستا پلاس کی طول خیرون دی اللہ نگر مکی دا خبر شووا چی اللہ خالق دا خیر او دا شر دوانو دے اللہ خالق دا خیر او دا شر دوانو دے
د الله د مشیت او د ارادې نه بغیر څوک سم نشي کولای، نه څوک ګناه کولای شي، نه څوک نیکی کولای شي، چې د الله اراده پکې شامل نه وي. خو ها، د بنده خپل اختیار پکې دی، د بنده خپل اختیار پکې دی. نو تؤتي الملك من تشاء وتنزع، ذکر است راجی ولا يرضى لعباده الكفر. الله خیر او شر دوانه پیدا کړی، او د بندگانو لپاره ګور شر خوخ نه دی. مرید الخير والشر القبائح ولكن ليس يرضى بالمحال. حافظ ابن قیم بنونیه کې وای، وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير. ستا بلاس کې ټول خیرونه دي. انك على كل شيء قدير، يقينا الله تعالى تو على كل شيء بهر يوسيز باني قدير قدرت والا. حديث كراجي نبي صلى الله عليه وسلم نے صحابي تو پوس کڑو ول اللہ پیغمبر ما بني قرض دے دعارة تو خیا نبی علیہ السلام متداد دعا و خدرا جدا شوایا چ اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير انك على كل شيء قدير رحمن الدنيا والاخره ورحيمهما تعطيهما من تشاء وتمنع منهما من تشاء ارحمني رحمه تغنيني بها عن رحمه من سواك. زبردست دعاء مجربه. او ما تاسو ویلو کنه چې د الله او د رسول خبرې به تجربې منوره، تجربه نه پس خو د انګریز خبر منلې شي، دې کې تجربو ته ضرورت نشته دی، په یقین سره وایا بس الله به دې قرضونه خلاصي. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل، ننباسي الله تعالی شپه په ورځ کې، وتولج النهار وننباسي شپه، وننباسي ورځ په الليل په شپه کې. ګوري کنه، شپه لاړه ورځ یې پیرا خورکړه، او بیا به ورځ لاړه شي تو ورځ شپه پیرا خورکي. وتخرج الحي من الميت ورباسي الله تعالى الحي جوند من الميت دمرنا، وتخرج الميت من الحي رباسي الله تعالى الميت مړ من الحي دجوندنا الحي من الميت. ګور دانه دا مړ دا جماعت دي الله تي سر وباسي، تيغ تي الله تعالى رباسي، ونه دي جوړه کی فزلونه تي الله تعالى رباسي. الحي من الميت او تخرج الميت من الحي، جوندې چرګ دا غینه انډ پیدا کی ګور، او دا غینه بیا جوندے چرگوڑے تے رو باسی. نو تخرج الحی من المیت و تخرج المیت من الحی، یا و تخرج الحی من المیت. دا حی نمراد نیک انسان دے، دا میت نمراد گنانگار اونا فرمان دے. نو رو باسی اللہ تعالی الحی نیک من المیت دا نافرمان. نا مسلمان اللہ دا کافر نا پیدا کی، پیغمبر اللہ دے و کافر نا پیدا کی. ابراہیم علیہ السلام پیغمبر دے و پلا رسے دے، پلار بت پرست دے گورا کنا. او نوح علیہ الصلوۃ والسلام پیغمبر دے و بچے تے کافر پیدا کرے دے. و یخرج المیت من الحی، نو کل کل دا سی چھ اللہ نیک انسان دے و نافرمان نا پیدا کی، او کل او نیک انسانی دا غن اللہ دا سی نافرمان نا پیدا کی، سڑے حیران شی. و تخرج الحی من المیت رو باشت الحی جوندے من المیت دا مڑینا، و تخرج المیت من الحی رو باشی مڑے من الحي ذا جوندنا، وترزق من تشاء او رزق ورکیت من تشاء چاله چې وغاړي بغیر حساب بی حساب. الله ستاسو د رزق خزانی دي، او چې رزق ورکین الله بی حساب ورکه. لا يتخذ المؤمنون الكافرين اولياء من دون المؤمنين. لا يتخذ المؤمنين ندنس مؤمنان الكافرين كافران لرا اولياء دوستان من دون المؤمنين علاوه د مؤمناننا. ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء، او چاچ وکدا کار یعنی د مسلمانانو علاوه د کافرانو سره دوستي وکړي. ومن يفعل ذلك چاچ وکدا کار د ملک او د غروانه د بیگانه ماته دا سر می سټین کې د واتس اپ کولاو کنه بس تش تقم می سجونه د خلکو کړو چې پاکستان تجارتی جاز اسرائیل ته لاړې، معاهده شوی دا اولنې جاز لاړې تا. ډېر افسوس می موکو او المليان حضرات الدلائل ويش نبي الله سلام بد يهود سر مر وزگار كو مال كم يهودي سي كده دا غي يهودي سي كده دي چه غد پیغمبر دا حكم لان دي جوان دي راو. اسرائيل خود مسلمانانو پا کوپلو بانی آباد شوية ملک دي، مسلمانانو پا وینو بانی جوڑ شوية ملک دي. يو لویش مکم دا يهود خپلا نشتا، او دس ملک سے تجارتی لین دین ساتل. پاکستان داری پاسپورٹ چکم عزتو کنا بس ما ادام ختم کنا.
لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين. دا طول فلسطيني مسلمانان ودا وين سر تاريخي غدر وشدي حكومت وكو خطرناك كاري وكو. لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين. نديني شي مؤمنان كافران ولا أولياء دوستان من دون المؤمنين على ود مؤمناننا مسلمان بدو مسلمان سر دو مسلمان دوستي دزلو منو محبت بدو مسلمان سر كي كافر سر بينا كي. ومن يفعل ذلك او چاچو كدا كار فليس من الله في شيء پس ندي دي من الله من ولايته او من دينه پس ندي دي من الله د دوستي دا الله تعالى نا د دين دا الله تعالى نا في شيء پس شي كي الله وجه زما د بندا مؤمن دوست نه دی نو زمام نه دی الله وي. او چې مسلمان سره د زړه مینه نه کوي د کافر سره کوي نو دی د الله د دین نه نه دی الله د دین د پیروکارو تابعدارو نه نه دی. فليس من الله في شيء ګور دا عقیده د زمونږ استاد د عقیدې مسله الولاء لله والبراء في الله د الله د پاره دشمنی او د الله د پاره دوستی دا بټولی د الله د پاره ښه نو مسلمان سبد الله د پاره محبت او مینه کې دوستی به وسره کې او کافر داغونه بد الله د پاره بایکاټ کې کې دعوت پني تورزی ورشه خو د زړه مینه به وسره نه کې د ځان نه متاثر کې ورشه خو د زړه مینه به وسره نه کې. ومن يفعل ذلك او چاچه و کدا کار فليس من الله پس نه دې من الله د دوستی د الله تعالی نه فی شی ان پس شي کې او نه دے دا د دین د الله تعالی نه په شی ان پس شي کی ها الا ان تتقو منهم تقاه مگر دا چې تاسو یې ریګی د دیونه په یری دو سره نبی بیا بده شي کی چې په جبه باندې با دا غي سره دوستی ساتي خود زړه مين او محبت به سره نه کی تقیه سره ویلې کی الا ان تتقو منهم تقا یو مسلمان بده شي کی دے چې دې آلته د خپل دین اظهار نشي کولای په ښکاره د الله عبادت او بندگی نشي کولای نو په دې باندې واجب او فرض دي چې دې به د غزې پرې دي دې به د غزې نه هجرت کوي چې دې ښکاره د الله په دین باندې عمل نشي کولای او دا دې نه وي چې الله زما خو وس نه کېدو قران کې الله ذکر کړی وروسته به راشي چې الله به دې تپوس کوي چې تاسو هجرت ولې نه کوو چې به دار الکفر کې اوسېدلی د نافرمانو په دې علاقه کې اوسېدی خپل دین دې نشو ښکاره کولای ښکاره عمل لې به نشو کولای ویدی به وچ الله کنا مستضعفین فی الارض من کمزوری کړل شی وب د ازمکه کې موږ کمزور خلکو نو الله بو ته جواب کې وچ علم تکون ارض الله واسعه فتهاجروا فيها ولید الله د ازمکه فراخ نه وج بل ته هجرت کړي بل ځای ته لاړ شه هجرت بکې نو جب کوم ځکه مسلمان په خپل دین باندې ښکارا عمل نشي کولای نو هغه ځینه بده هجرت کوي او دا بده باندې واجب او فرض دی. ها گد سی اوس مثلا یو ماشوم دے اگر خو هجرت نشی کولے کنا زنانہ دی هجرت نشی کولے بوډاگان دی کمزوری دی اگر هجرت نشی کولے او یاد سی دے چې زنانہ دی نو اگر بنان بس هجرت وکي خو کمزوری دی کمزور مخلوق دے لاند دی شل دی ګډ دی دس خلق دے کنا دا خو کمزوری دی او دا معذورم دی عند الله نو ګد سی خلق دے نو اغیت الله رب العالمین به د پاتې کېدو اجازه ورکړی دی چې تاسو ته اجازه شته دی خو دې ته ویل کېږي موافقت به قدر ضرورت یعنی که د کافرانو په دې ملک کې اوسېږي که نه نو دا یو قسم نه موافقت دی د هغې سره که نه الله وی هجرت وکړه خو ستا عذر دی دا خو به قدر ضرورت کې یعنی ته به بیا چانس ته پروت یې چې ما ته به کله موقع ملاویږي زه شته وځم دې ځای نه خپې وباسم دا بقدر ضرورت مطلب دا دے چې د کافرانو سره موافقت دے خدا بقدر ضرورت بکې غوري چې کلمه ته مقام راو شو نو د غزینه وخپی او باسي او هجرت بکې د زیته بزې چلته د اسلام منی صحیح عمل کول شي. او بیا علماء لیکلي دي چې کده داسې وکي چې په عزیمت باندې عمل وکي عزیمت باندې دلته عزیمت هم دی او رخصت هم دی رخصت دا ده چې پاتې شه عزیمت دا دی چې په دې باندې عمل وکړه او لاړ شه وځه خپې وباسه راځی به پرې دی د عزیمت دی که تا ته هر قسم مشکل په دې کې راغی که ستا د مرګ خطره پکې ده او یا تا له کافران داسې ووایي چې که تا هجرت وکړو نو بچي بدله مړه کړو ښځه بدله مړه کړو بوډا مور او پلار بدله مړه کړو نو دا داسې یو خبره ده چې په دې کې بیا الله اجازت ورکړی دی. علما وایي که ده ته دوه لارې دي که دې په رخصت عمل کوي که په عزیمت یې کوي که په رخصت عمل وکړو نو الله ته اجازت ورکړی بس مزه پاتې شه خیر دی
ستا جان په خطر کې دی، د بچو جان دی په خطر کې دی، د مور او پلار جان دی په خطر کې دی. وګو دې په عزیمت عمل کې او د هجرت وکي او دې پکې شهید شو، مور او پلار یې پکې شهیدان شو، بچی پکې شهیدان شو، دا اوچته مرتبه ده، اوچته مرتبه ده. او دغه له دوه کسان تللي وو صحابه نبي عليه السلام لېږلي وو، مسلمة الكذاب لا دغه د دروغو دعوی چې کړی وو د نبوت په یمامه کې اوسېده. نو هغه دو دوی دواړه صحابه یو یې ونیو، هغه ته یې وویل اتشهد ان محمدا رسول الله، ته ګوایي کې چې پیغمبر علیه السلام د الله نبی دی؟ هغه ویل او اشهد ان محمدا رسول الله. خو بیا ورته وویل چې زه درنه بل تپوس کوم، خو دې جواب دې صحیح رانه کړو وژنم دې. او په سر یې ول پوجیانو ودرولو ویل اتشهد انی رسول الله، دا ګوایي کې چې زه د الله پیغمبر یم. نو هغه ورته وویل او اشهد انک رسول، خو دای په ژبه وی الا من اكره وقلبه مطمئن بالايمان، زړه په ایمان مطمئن دی، صرف په ژبه وی د ځان د بچ کولو لپاره. الا ان تتقوا منهم تقا، مطلب دا دی چې ستا یره د چر دی به ما مړ کی، نو خیر دی په ژبه ویلی شي، خدا به د ژبه پورې محدود دی، زړه سره به دې سره تعلق نه. او بل یو صحابي راوغوښته د ملګری و، حبیب ابن زید الانصاری رضی الله تعالی عنه، نو هغه ته چې کله ووی ویل اتشهد ان محمدا رسول الله، ته ګوایي کوې چې پیغمبر علیه السلام محمد د الله تعالی رسول دی؟ هغه ویل او اشهد ان محمدا رسول الله. بیا ورته وی اتشهد انی رسول الله، زما بره کې دا ګواهي کوې؟ نو هغه ته په جواب کې ویل انا اصم لا اسمعو، ویل وامې نه اورېده، زه په غوږونو کوڼ یم، له قسمه خبرې زه نه اورم. ویل ته خو ویې چې دا په ژبه ووایا چې انی رسول الله، خو ویل دا خبرې زما د غوږونه اورم نه، په ژبه ویل خو ډېره لرې خبره ده. نو فوجي ته حکم وکړ ویل دا یو لاس ته کټ کوي، یو لاس ته کټ کړه. بیا یې ورته وویل اتشهد ان محمدا رسول الله، ته دا ګواهي کوې چې محمد صلی الله علیه وسلم د الله پیغمبر دی؟ هغه ویل او کومه، دا خو د ایمان حصه ده. ویل اتشهد انی رسول الله، دا ګواهي کوې زما په باره کې کې؟ هغه ویل لا لا انا اصم لا اسمع، ویل زه خو کوڼ یم، دا خبرې نه اورم. ویل دا بل لاس ته کټ کوي، بل لاس هم ته کټ کړه. او بیا علماو لیکلي دي وي تاریخ کې راځي کنه چې حتی قطعه عزوا عزوا، ټول بدن یې ولې ټوکړي ټوکړي کړو، د الله په دین باندې ځان قربان کړو. دا اولنی شهید و چې د الله د پیغمبر په ناموس باندې ځان قربان کړی او د ختم نبوت په عقیده باندې ځان قربان کړی، ځان یې ټوکړي ټوکړي کړی. نو ورته په عزیمت باندې عمل وکړو، الله ولې اوچته مرتبه په جنت کې ورکړه. او هغه بل په رخصت باندې عمل وکړو، نو هغه هم جایز دي، خو خیر عزیمت عزیمت یې، رخصت رخصت دي. نو علما وایي چې داسې حالت دی کنه، داسې حالت چې ستا ژوند په خطر کې دی، ستا د بچو ژوند په خطر کې دی، د مور او پلار ژوند په خطر کې دی، نو په دغه صورت کې که انسان د خپل نفس د بچاو دپاره په ژبه باندې دا خبره وکړي نو خیر دی. الا ان تتقوا منهم تقاتا، د دې مطلب دا دی. او بیا علماو لیکلي دي چې ګوره د دې تقیین یو مدارات دی، یو مدارات دی او یو مداهنت دی. مداهنت حرام دی په اسلام کې، د کافرانو د خوشحالۍ د پاره یو ناروا کار کول، یو ناجایز کار کول، دغې د دین په یو حکم باندې عمل کول، د کافر د خوشحالولو لپاره ته مداهنت وای، دا حرام کار دی. او یو دی مدارات. مدارات علما وایي چې د کافر سره تعلق ساتي د دې دپاره چې د ځان نه متاثره کما، د اسلام نه متاثره کما، تحفه ولا ورکه، ډالۍ ولا ورکه، دغه سره خیګړه کې، احسان وسره کې، ادې د پاره چې څو کما زی ځان ته مایل کما، اسلام ته مایل کما. ګوره نبی صلی الله علیه وسلم، عائشه رضی الله عنها وی ویزل سړی راغې ول اجازه تی وخت صحابو نبی رسول الله دوی جبلانه راغلې دي. ول نبی رسول الله صحابو تو چې د خپل قوم ګډر خراب او ناکار سړی دي، ټول صحابه به خبر کړو دا کم سړی چې روان دی کنه، نو دې په دې خپل قوم کې ډېر ناکاره سړی دی. خو ویل چې کله راغی کنه، ویل نبی علیه الصلاة والسلام اوسه بیا ډېرې داسې تبسم به ورته ټیم په ټیم کوو، خندل به هم ورته، او ډېرې مزیدارې خبرې اوسه وکړې. نو عائشه رضی الله عنها وایي چې کله سړی لاړې، نو ماتې تپوس وکړو چې یا رسول الله، د الله پیغمبره، چې تا له اول صحابو ته داسې خبره وکړه او بیا د هغې نه پس ته لګیا وې او هغه ته دې بیا خبرې کولې، یو ته صحابه تو وی چې خپل قوم ډېر خراب او ناکاره سړی دی، او بیا لګیا وي خندام دی وسره کوله، خبرې دی وسره کولې. ویل نبی علیه الصلاة والسلام ورته وفرمیل چې یا عائشه، ان من اشر الناس منزله
په انسانانو کې د ټولو نه بدترین انسان او شرپسند انسان د مرتبې په لحاظ سره هغه انسان دی. من ترکه الناس او ودعه الناس اتقاء فحشه، چې خلک یې د دې وجې نه پرېږدي چې د خوله خرابه ده، او خلک ورسره د دې وجې نه خبرې کوي چې یاره خوله خرابه ده، شر خطرناک دی، نو چې دې نه زه بچ شمه. نو دسه چې ما دا خبرې وکړې د ده د شر نه مې ځان بچ کوو، خبرې مو زه په دې وجه وکړې، نور دې خراب سړی و. د الله پیغمبر عائشه رضی الله عنها ته مو وی چې دا انسان د الله ډېر بدی شي، دا ډېر بدی مرتبه والا انسان دی، چې د نه خلق د ده د جب نه او د ده د شر نه د ځان ساتلو لپاره دغه سره خلق تعلق ساتي، نو دا ډېر خراب سړی. نو ګوره دې ته مدارات ویلې کېږي چې هغه د شر نه ځان بچ ساتي، یا هغه ته د ځان ته د مایل کولو کوشش کوي چې اسلام ته مایل کړم او تعلق ورسره ساتي، ته مدارات وایي. یعنی حصول الدین علی حساب الدنیا علماوی ته مراد مدارات وایي، چې ته څه کې ځان ته دنیاوي نقصان ورسه د څه لپاره، دینی پیدې د حاصلولو لپاره، د کافر سره تعلق ساتي دینی پیدې لپاره چې دینی پیدا ته حاصل شي. او یو دې مداهنت، مداهنت دا ده چې حصول الدین علی حساب الدنیا، دنیا دې سره کړې ده، دنیا پیدې حاصلول غواړي او دین ته نقصان ورسه، نو دا خطرناک کار دی، دا حرام کار دی. ومن يفعل ذلك اجاچ وک دا کار د کافرانو سره تعلق وساته، نو فلیس من الله فی شیء، پس نه دی دی من الله د دوستی د الله تعالی نه او د دین د الله تعالی نه فی شیء پس شي کی، ها الا ان تتقوا منهم تقا، مگر دا جو تاسو یری گئی د دیونه تقاتن په یری دو سره، نو کو پجب باندې و سره دوستی ساتي نو خیر دی، او د زړه دوستی به سره بیا نه ساتي. ويحذركم الله نفسه، او يري الله تعالى تاسلر نفسه د خپل ځان نه، الله زمانه ويريږي د بندگانو نه ويريږي. والى الله المصير، او خاص دي الله تعالى ته واپسي ده. قل تو فرمایا پیغمبره، ان تخفوا ما في صدوركم او تبدوه يعلمه الله، ان تبدوا ما في صدوركم کچري پټوي تاسي، ان قل ان تخفوا ما في صدوركم، تو فرمایا پیغمبره، ان تخفوا ما في صدوركم کچاری پټوي تاسو ما غ سو في صدوركم چې پسینو تاسو کې دی، او تبدوه یا ښکارا کوي، يعلمه الله، الله تعالی الله پی جنی، الله ته معلوم دی، اګه دې پسینه کې پټم کې او ښکارا هم نه کینو، الله ته معلوم دی. ويعلم ما في السماوات وما في الارض، نو ګوره کستا پزړه کې د کافر سره محبت او مینا دانو، الله وي زمانه پټ نه ده کنه، زمانه خو پټ نه ده، زړه مینه به ورسره نه کې. ويعلم ما في السماوات وما في الارض، او پیجنی الله تعالی غصه چې په اسمانونو په ځمکه کې دي، والله على كل شيء قدير، والله په هر یو څیز باندې قدرت والا دی. يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء، يوم باورز باندې تجد كل نفس، چې وبمومي هر یو نفس، ما اغسو ما بدل دا غسو عملت چې کړی دي، من خير د خیرنا، محضرا حاضر، یعنی هر څه به لیکي او حاضر به د مخې ته، چې سی کړی دي کنه نو ثواب به مخې ته پروت وي او حاضر به، هر څه به لیکلی شوي. وما عملت من سوء، او وبمومي هر یو نفس، ما غسو عملت چې کړی دي، من سوء د بدینا، تود لو ان بینها وبینه امدا بعیدا، دی به ارمان کوي، لو ان بینها کاش کې وي، کاش کې وي بینها په مینده دی گناه کی، و بینه په مینده ده کی امدا بعیدا، اوږده فاصله او اوږد وخت، کاش کې دې گناه سره مخامخ شوی نه وي، د خپل گناه د سزا سره مخامخ شوی نه وي. ويحذركم الله نفسه، يري تاسلر الله تعالی نفسه د خپل ځان نه، والله رؤوف بالعباد، الله تعالی مهربان دی په خپلو بندگانو باندې. قل تو فرمایا پیغمبره، ان كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم. بس تلقوا وقفوا كده، سبحان الله وبحمده، ونشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك، رب العالمين.